دوستانو او مینوالو السلام علیکم تاسو ګورئ اجاز خان رائټر یوټیوب چینل ګرانو مینوالو د هدایتکار ارشد خان بارکه د اداکار شاید خان بارکه او د اداکار ارباز خان بارکه تاسو سره مونږ یو تازه ترین ویډیو ستاسو خدمت کې پیش کوو خو هغې نه مخکې کم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري د هغې خدمت کې درخواست دا ویډیو لایک کړئ شیر هم کړئ او زموږ چینل اجاز خان رائټر لازمی او خامخا سبسکرایب کړئ ډیره مننه ډیره شکریہ ګرانو مینوالو پلوی اختر باندې د شاهد فلم پروډکشن پښتو فلم کنفرم شو یعنی پلوی اختر به د شاهد فلم پروډکشن فلم په ارشد سینما هم لګي په مردان کې به هم لګي او کیدی شي په منګوره سوات او کراچۍ کې هم فلم ولګي د ډیر غټ بجټ فلم دی د کہانۍ په اعتبار باندې د مکالمو او خاص کر د میوزیک په اعتبار باندې دا د لوی اختر د ټولو نه غټ فلم وي د دې علاوه ګرانو مینوالو هدایتکار ارشد خان یو پیره بیا سپر سټار شاهد خان سره سپر سټار ارباز خان په یو لیډ کریکټر کې یو مرکزی او ټایټل رول کې چکم دی نو کاسټ کړی دی او موږ ته چې کوم اطلاع راغلی ده نو بلکې دوه اطلاعګانې راغلی دي یو اطلاع دا ده چې په دې فلم کې شاهد خان او ارباز خان د دوو وروڼو کردار ادا کوي بله اطلاع دا راغلی ده چې په دې فلم کې به شاهد خان او ارباز خان د دوو دوستانو کردار ادا کوي بلکې یو بله اطلاع هم راغلی ده او هغه اطلاع پیل خان چې کوم دی موږ تاسو سره شیر کولی نه شو هغه اطلاع دا ده چې په دې فلم کې شاهد خان او ارباز خان د رونو او د دوستانو په کریکټر کې نه دي بلکې د هر پنکار ځان ځان له چکم دی یو جدا غانا او یو ډیفرنٹ رول دی او ډیر زیات مضبوط رول دی د دې نه علاوه ګران مینوالو په دې فلم کې یعنی د هدایتکار ارشد خان په فلم کې اداکارا مهک نور او اداکارا پیروزه علی غالباً چې هغې هم پکې کاسټ کړې ده او هغې به په دې فلم کې د هیروین کریکټر او رول ادا کړي د دې نه علاوه په دې فلم کې اداکار کچکول خان حمزه نوشروی خالدہ یاسمین به هم مرکزی کردار ادا کړي د فلم په کہانۍ باندې کار شروع شوی دی یو اطلاع دا هم راغلی ده چې کہانی تقریبا 70-80% مکمل شوی ده او د کہانۍ نه هدایتکار ارشد خان ډیر زیات مطمئنه دی او دا اطلاع هم راغلی ده چې څنګه په اورکوټي اختر باندې د هدایتکار ارشد خان پښتو فلم اوس خو مې زړګی شوې بلاک بسټر ثابت شو هم دغسې پلوی اختر به هم هدایتکار ارشد خان شاهد خان ارباز خان به یو ډیره غټه دماکه کی ځکه چې د کہانۍ باره کې چې موږ ته کوم اطلاع راغلی ده نو ډیره ډیفرنٹ کہانی ده ډیره زبردست مکالمې دي پکې او هدایتکار ارشد خان ویلي چې څنګه ما پښتو فلم اوس خو مې زړګی شوې باندې ډیر غټ محنت وکړم د دې نه زیات محنت به زه د لوی اختر په فلم باندې کوم او زما کوشش به دا وي چې بهترین نه بهترین چې کوم دی په دې فلم کې مونږ غانې شامل کړو بهترین نه بهترین چې کوم دی په دې فلم کې مونږ لوکیشن استعمال کړو او دا به زما د فنی کیریئر د ټول نه غټ مووی وي همدې سره ګرانو مینوالو مونږ تاسو نه اجازه غواړو د الله په امان